دا وخ سلطان ممبر سے برا سر موجود دے تا سب پتہ ہی چی او سلور پینزر دیشوی دا بنگالیانو دا لاسا زمانگ دا گندب تا ڈیرو یو کل نوجوان دا پلار نیازبین زوی مشر زوی جمیل سر ډیر غټ ظلم شوی دے زیاتے شوی دے او وغیر ډیر پا بیدردی سر قتل کرے دے دا اتم چت نیرا غرزولے دے او پا بوجو کی بند کرے دے اولی خوب پا مل کرے دے پا چڑو پا سریو مختلف آلات استعمال کری دی او وغیر ډیر پا بیدردی سر مل کرے حقیقت دارے چیزا ډیر زیاد خفای ما زمنگا علاقہ دا روانیو ڈیرو تا دا اغا پلار سر بملاوی گو دا اغا رشتدار سر بملاوی گو دوا با مصر کو تازیت غمرازی با مصر کو نو منگا ڈیرو تا روانیو او دا جمیل آواز چی کم دنو دا با منگ ہر زا کیو چاہتا دا با منگ پا ہر فورم ہو چاہتا ہو چی تر سو پوری جمیل تا انصاف نرے ملاو شوئے چی تر سو پوری دا جمیل لاش چی کم دنو اغف پلو ورساو تا نرے ملاو شوئے اچھے تر سو پوری دائی تا معایزن دا ملاو شوئے دا دیر غریب خلق دے دا زتا اس تا خیمہ غریز علاقہ دا پلار زمیدار عام سڑے دے او پا کور کی دا غیو زوی چی کم دنو دا دا کارو سلور نیم لکا روپای اگر صرف پا ویزا ماندی ورکلی دی انو دری سلور میاشتی اوشوی لا تنخواہ کور تا ندر آلی گلے او دی ظالمانو دی بنگالیانو لس یو لس کسان و تٹالا شیو او غی چی پا کم انداز ماندے دے مڑ کڑے دے کم ظلم کڑے دے کم بربریت کڑے دے نظوام دے دی مثال بچر تا ملاو نشی نو سلطان لالا را سر دے رازائی منگ ڈیرو تا روانگی کوو او دا غی خاندان سر تا سو ملاو رازائی منگ سر روزائی دن روٹے جانے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم ننا ڈیرو گندب کی موجودی ماں تاس تب پتہ کہ ادھر سلو رد مخ کی یو ڈیرا افسوسناک واقعہ شوئی رہا او تقریباً یولس بنگالیانو زمنگ دی ڈیرو دی کاکا جی زوی دے جمیل نمی دے اگر ڈیر پا بی دردی سر مر کرے دے ڈیر غٹ ظلم کرے دے زیادتے کرے دے او بیا لاش بی حرمتیم کرے دا دری سلو رد پس چی کم دن غلاش منتشوے دے نو نن زر آغلے ما ڈیرو تا سلطان اللہ منبر سے پرا سرم موجود دے دے علاقی و سماجی کارکن دے یو ڈیر غٹ ظلم شوے دے او دے ظلم خلاف بمنگ آواز ہو چاہتا ہو منگ با جمیل تا ترسو پوری کی انصاف نہ دے ملاو شوے دتا چی معایزہ نہ دے ملاو شوے دا دک قاتلان کی ترسو پوری گرفتار شوی نہ دی نو منگ با دے خلاف آواز ہو چاہتا ہو پرون منا تھا ملگرو ٹیلیفون اکڑ چی سفارت خانے والا سر زمنگا رابطہ ہو شو خلق الت چکم پاکستانیان دی غیل گرشوی دی ہو جمیل چکم دنو اغا با بیارا نشی دی دنیا تا اغا جز مزدوری لطلی او دا پلار دی غربت دی گورا یو غریز علاقہ دا او دا مور پلار دا ددن دا تموا کہ دے با منگل پیسی گٹی دا کور با ودا نئیو دلتا با منگ والا کور جوڑا ہوا دلتا والا بچی دا سبق ہوئیو دا بچی بچی کم دے لوئی گی یو دیر ارمانو نے اوڑا لو جمیل زان سرا خوڑی ظلم و سرداو شو چی یول از بنگالیان و تا تالشی ہوا او دیر پا تشدد بکڑے دے او گینا پاس مڑ کرے دے نو منگا موجود یو او دیرو کی منگ سرا دے علاقی دا مشہرانم دی
اسرائیل کا کارا سر موجود دے کمی چی والد سیب دے سلطان ممبر سیب ہم دے نورم علاقی مشہران دی ناغین و تفوس کو چی تاو سرا سوی رب والد ستا اداغ دے آغا دے خلقو سر رابطہ دا داغ دا لاشت رالو دو پارا سا انتظامات تی سورا کسان نیولے شوی دی نو دا طول خبری بکو را دے منگ سر ہو سائی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وقت را سرا دا جمیل والد سیب کم چې د بنگالیانو د لاسه بي د دې سره قتل شوې د جمیل دا والد صاحب د اسرائیل کاکا جی را سره موجود دي دا وګوري یو غریب سړی دی خپل بچی چې کم دی نو د رزق د پاره د حلال رزق د پاره سعودي عرب جدید ته لیږلی وو ادا وګوري جی ډېر زیات خپه دی د ده به معلومات کوو چې د ده څو زامن دي او د ده څه رابطه ده ته سره د خلکو څه رابطه ده یا د هغه ځای ٹول نہ مشہور او بچی سو دی دوا دو بچی دی خواه او دیره تا دوائی چه کل تلیو سوگی رو بوتا دبا کی دا چه سالو رو میاشوه دی که دریم میاشوه دی تلیو مرد لکه مخ که نو تلی سنو دا نو مخ که او دل نیم تلیو خواه آقا پا قلاو نوی نیسه زر را لی ها دارا تا وایا چه التا با دست سکار کو التا خود دی جی دا دلو ایک اپنای سارا تلیو ها چه تلیو او دل نیمی ما تلی دا پون کرد ایک اپنای سارا ما خوی تنخواه کنه داوی گورم کنه دی رو جی دا کار نمانه کی دیشی بیازو او پا خلاشم خوی دیک اپنای سارا ها مل کاتنای کری نو کور دی لگه ستن خان من خان آره لگری نایسی ندی دا لگی دی آقا دا سکام سالور لگه روپای جی نو آقا خوم دا دل دری ما سالور ما میاشی لگه سالور لگه روپای دا ورکڑی ویدی ویزی دا پارا ویزی دا پارا کری دام کور دی پردائی پیسی دی یو روپای نوا ها تا سر چا سر آبیتا کری دا او تا تا سنگ پتو لگی دا دا خو زمان دی ترزوی تا تیلا پون کرو چی تا آقا بیک مانی دا آقا دا دی الگ ترز دی زوی دام بارو نا غیر تیلا پون شی سودی عرب نا ها یہ دا سی جمی جا گڑا کری دا و مر دی ها نور چا سر آبیتا خو نو نکری جا نا کری دا سر کسو پاکستانیانو نو آقا نا چا کری دا وی دو سر دا بادی کسانو خو غیر نرابیتا کری دا نا غیر سویری وای د سره جمی سره پانډیوالای کی ها کاری بل ځای کا وسره پانډیوالا نو ها دا ک نایټی لا پون کړه پاکستانی چا نا مونږ د چاره خلی اوری دي ها تا او دا را ته کور ونه ته پته نشته کنه نه نشته دي ما شومان ته دغه ته نه نشته صرف ما ته صرف تاسو ته نه خبر اوس څه چا داس سره به تکړه د چیر هغه به لاش په کله راځي یا تاسو څه وایي انو بس جی مونږه خو دا واو چې بس مونږ سره کو چې زلمو شاخه او شخو دغه زمنګ اوس دا الته چې کم کسان زمنګ د منډي تړلې یار دا وسو بل پر دې دې مونږ او چې وس مونږ ته خپل لاش راوړو چې نور دغه بیا اوسټو کې راځي کوم دغه شې مونږ او چې بس دا دغه چې زمنګ دا لاش پاتې نشي لکه خپل خاورې ته راځي خپل خاورې ته راځي استاسو څه دوشي ها ها مونږه څه دوشي سلطان نه لته راته وای تاسو په دې د ممبرم پاتې شي یا هغه مو سره به تاسو تاسو شته چې څه وای خلک کې الطف و تاج کلا پریس والا او میڈیا والا خبر اچلو لے داغی نبات کی الطا تنظیم را پاس دلے دے اگر اقبال امن نہ تڑ لگئی ہو ہاں اگر وہ چہرہ ان شاء اللہ دی ہفتہ کے بعد کار برابر سی ہاں او سوئی چپدما نے سورا بنگالیاں نو حملہ کرے گا ککرا جی تا سو سوئی پدی کہ خود وہ بنگالیاں نے سلے شوی دی ہاں خدا بنگالیاں گن دی ہاں او چہرہ دا لسا تا کسان نے ہاں وہ جس دے سوئیو دئی معمولی تو تو میں میرا غلیو پکت نہ کی ہاں ادا غی نہ بات کی بیا و سرا خوا کی شال بلڈنگ ہو ہاں اگے بلڈنگ تے دے چھت تے جو لے دے چھت کے دے بے درد ہے سرا وجلے دے ہاں او بیا خراب لفٹ ہو اگے تے برنا سلورم چھت نہ راغور زولے دے پلاسٹو کو کی بند کڑے دے بیا پدوی مہاراج بانی گرمی من در سعودیا جد بوئی کڑے دے اگے نہ بات کی بیا پولیس ته اطلاع تللی ده پولیس راغلی دی بیا هغې کیمرې کتللی د کیمرو په ذریعه باندې یو بنګالی نیسل دی بیا بل نیسل دی اوس نن موږ رابطه کوله
ولکا نمبر کار نه کین نه کاکا جی دار ته وای چې ستا په زمانو کې د دو رویه تا سره څنګه وا څنګه تا بيدارو او وا ما خو مشر زیو بس ما سره خو نه هو جی سر پټیو کنه لکه وا مشر زی دی وا دا ډیر قابل جی دا په دې دور وخت کې په دې کلی کې چا سره تو تو مې مې اس قسم نه دی راغلی او ډیر ځانان دی او خپل مزوره لته لو او د غریبای د لاس ته لو مون ټول غریبانان یو ولکه دې په کې ډیر کمزور دی د الله ته تو غوري نو مون خو خپل دانی د میډیا والا د پریس والا شکریا ادا کو چې زمونږ د आवाज مخ کې ورسې سعودیا کې چې کوم رونه زمونږه په دې کې را پاسې دلی دا هم شکریا ادا کو چې هغه نه سوره تاون کې دې شي مون خو هیڅ نه شو کولې دې اجر دی والا الله ورکیو او دا زمونږ ارمان دی دا غم زمونږ د دین نه دا دې ټول کلی دی چې سو پر د الله شنه دی راغلی دا غم په مونږ باندې دی په دې ټول کلی باندې دی نو مونږ دغه یو ارمان دی او دغه یو سوال دی میډیا والا ته او بالا آواز اوچت کی بالا افسرانو ته چې مونږ سره په دې کې تعاون وکړي او زمونږ د الله ش راورسي بقایا سعودي حکومت هغه خپل انصاف کوي دا نه ده چې هغه خپل انصاف نه کوي خو زمونږ مین مسله د لاش راړل دی چې دا راشي زمونږ دغه مجبوري ده